ډېر تفصیل سره د حضرت موسی علی نبینا و علیه الصلاۃ والسلام واقعا ذکر شو او په منځ کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک 9 صفات په یو آیت کریمه کې تفصیل سره بیان شو او بیا ټول انسانانو ته د آقای نامدار جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د اتباع حکم وکړی شو او اوس په دې ځای کې الله تبارک وتعالی بیا د حضرت موسی علیه السلام د قوم یو واقعه ذکر کوي او دعوت فکر دی د قرآن کریم لستونکو ته چې تاسو د بنی اسرائیلو په شانتي ناشکره مه جوړیږئ او د ناشکرۍ نتیجه هغه عذاب وي څرنګه چې دغه بنی اسرائیل د یعقوب علیه السلام اولادو او زرګونو تعداد کې پیغمبران په دې قوم کې الله تبارک وتعالی راولګل خو چې کله دوی په ناشکرۍ باندې سر شو نو څرنګه د الله جل شانه عذاب د عذاب په گرفت کې دوی رالل د هغه واقعاتنا یو واقعه هغه دا ده چې کله موسی علیه السلام بنی اسرائیل ځان سره کو او بحر قلزم نه پورې غاړې ته ووتو او فرعون دغه لښکر هلاک کړی شو او موسی علیه السلام د قانون د تورات وړلو دپاره کوه تور ته لاړو او بنی اسرائیل چې دی دغه 40 ورځو کې دننه په بت پرستۍ کې مبتلا شو او بیا موسی علیه السلام راغی دوی بیا توبه ویستو الله تبارک وتعالی ته معاف فرمایل او دوی چې دی 40 کاله په دقه میدان تی کې سرګردانه پاتې شو نه تی بهر وتی شو او نه په دې میدان کې دوی ته سہولیات ملاو ورته د اوبو انتظام نو د خوراک انتظام نو د سر پټولو انتظام نو چې کله 40 کاله په دې کې تیر شو نو الله تبارک وتعالی بیا په دوی باندې رحم او کرم وفرمایل دوی ته د اوبو د پاره حضرت موسی علیه السلام خپل امسا وهلو په ځمکه باندې نو د هغې نه 12 چینی د 12 قومونو دپاره هغه روانې شوې په کاڼي باندې چې کله موسی علیه السلام امسا ووهله 12 قومونو 12 چینی په هغې کې دوی قومونو دپاره د یعقوب علیه السلام 12 زامنو د هغوی نه 12 قبیلې هغه جوړې شوې وي ځینې قبیلو کې ډېر زیات د هغې اولادو او ځینې کمو خو د اختلاف د پیدا کېدو نه دوی د بچ کولو دپاره د هر قوم دپاره بیله بیله چینه هغه روانه شوه او د اوبو ضرورت هغه په دې صورت کې پوره شو بیا د دوی د سر سوري دپاره چونکې میدانتي وه هیڅ قسمه د سوري انتظام نو د سر پټولو ځای نو نو الله تبارک وتعالی په دوی باندې دا رحم و کرم وفرمایل چې اوریځ براله د نور په حالت کې به په دوی باندې سوري وکړو دوی به د سوري لاندې به د اوریځ د سوري لاندې به دوی محفوظ وو د ګرمۍ نه او پاتې شو د خوراک انتظام هلته نو الله تبارک وتعالی دوی دپاره د من او سلوا انتظام وفرمایل د بټیر او دغه شي د حلوا په شکل کې ځینې فرمایي چې د شهدو په شکل کې یو خوږ نعمت و چې هغه به دوی ته تازه به دوی ته راتلو او دغه بټیر دغه مارغان چې دی دوی به ډېر زیات تعداد کې به او سمندري هواګانو به هغه چې هوا اوچلېدو نو دوی به رالل د دوی ځایونو ته هغه به سم نه شول وتې دوی به راونیول هغه به یې وخوړل خو د الله تبارک وتعالی د دې نعمت حکم دوی ته دا و چې تاسو به په دې باندې د الله شکر ادا کوئ او ذخیراندوزي به نه کوئ نو چې کوم نعمت تاسو ته د روزمره په بنیاد باندې ستاسو د ضرورت مطابق راکوزیږي من و سلوا بره نه راځي نو دا ترنجبین د دې شهدو په شانتي یا د دې حلوا په شانتي یا یو خوږ نعمت خوږ څیز او دغه شان د مارغان
دوی به د دوی د ضرورت مطابق به راتلل روزمره په بنیاد باندې تازه. حکم دا میلو شو تاسو ذخیره اندوزي مه کوئ. نو که تاسو ذخیره اندوزي وکړه ناشکري وکړه تاسو ته به دا ښه نه. نو چونکې دا ډېر ناشکره قوم څو ورځې بعد چې دی دوی د دغه نه ذخیره اندوزي شروع کړه هغه به یې جمع کړه ډېر به یې راونیوه او سبانۍ ورځ دپاره به کېښودو. حالانکې ذخیره اندوزي دا د مسلمان د ایمان خلاف دی. توکل د الله تبارک وتعالی په ذات باندې چې کم ذات تر اوسه پورې یو مسلمان ته ښه روزي ورکړی دی راتلونکي ورځو کې به الله جل شانه د هغې نه راتلونکي ورځو کې الله جل شانه د هغې نه بهتر رزق ورکولو باندې قادر دی. یو مسلمان به د الله تبارک وتعالی سره به دا نیک ګمان ساتي چې کم ذات ما ته اوسه پورې د عزت او د وقار رزق راکړی دی سبانۍ ورځ او راتلونکي ژوند کې به الله تبارک وتعالی د دې نه به ښه راکوي. دا د مؤمن شان دی زموږ د ایمان تقاضا ده او د الله جل شانه د ذات نه دغه امید دی. رب کائنات راتلونکي ورځ خپل بنده دپاره چې دی د تېر شوي ورځې نه ښه کوي. نو ومن یتوکل علی الله فهو حسبه دا د قرآن کریم فیصله ده. قرآن کریم وایي ومن یتوکل علی الله فهو حسبه چې څوک په الله تبارک وتعالی باندې توکل وکړي نو الله جل شانه دغه دپاره کافي شي. نو دغه ذخیره اندوزي او دغه جمع پونجي او دغه د دولت په سر باندې د مار په شانتي ناسته نو دا د الله تبارک وتعالی په ذات باندې د توکل خلاف دی. او توکل چې د مؤمن شان د مؤمن ایمان تقاضا چې دی هغه توکل کول دی د الله تبارک وتعالی په ذات باندې. نو لہذا دوی ذخیره اندوزي شروع کړه. نو چې کله ذخیره اندوزي شروع کړه نو د دې په هغه نعمت باندې زوال راغی. هغه چې څه دوی ذخیره کړو هغه څخه شو او دوی باندې هغه نعمت چې دی هغه بند کړی شو. او د دې د پاسه دوی دا ناشکري وکړه چې لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. سورة بقرة کی تفصیل سے تیر شوی دی چې یا موسی علیہ السلام لن نصبر على طعام واحد یو قسم خوراک باندې موږ صبر نشو کولی. موږ د پاره چې دی پیاز موږ د پاره د ځمکې سبزیانې ترکاریانې او دا موږ کرل ربل غواړو په خپل لاس باندې خپل مهنت باندې خوړل غواړو. د الله رب کائنات چې کوم هغه تیار نعمت ورته راتله په هغې باندې ناشکري وکړه. نو بیا الله تبارک وتعالی دوی ته حکم وفرمایه چې ځئ اوس په خپل مهنت باندې په خپل مشقت باندې او په خپل تکلیف باندې په خپل زور بازو باندې چې ځان لګټئ او خورئ. هغه چې کوم قدرتي نعمت دوی ته راتلو هغې نه دوی محروم کړی شو. نو الله تبارک وتعالی فرمایي چې دوی په موږ باندې ظلم نه دی کړی. دا ناشکري او انسان کوي د الله تبارک وتعالی په ذات باندې ظلم نه کوي بلکې په خپل ځان باندې ظلم کوي چې خپل نعمت نه ځان محرومه کوي. وقطعناهم او من جدا جدا کړل دوی 12 قسمه اسباطا قبیله امما ډلې واوحینا او وحی کړه مونږه الی موسی علیه السلام طرف ته اذ استسقاه قومه چې کله وبغوستل د قوم استسقاء وبغختل طلب د وبو کول ان ضرب چې اوها بعصاکا پخپل امسا الحجر کانی فانبجست منه پس روان شوی دا غینا 12 عینا 12 چینی قد علم وی پی جندلو کل اناس هر یوی قبیله مشربهم خپل ګودر وظللنا او منصور یقرا علیهم الغمام پدوی باندې دوریزی وانزلنا او نازل کړل مونږه علیهم پدوی باندې من ترنجبین والسلوى او مرزان کلو چې خوري من طیبات د پاکیزه سيزوننا ما رزقناکم کم چې مونږ درکړی تاسو ته وما ظلمونا او نه کړی دوی ظلم په مونږ باندې ولکن کانوا لیکن دوی بو انفسهم په خپل ځانو باندې یظلمون ظلم کولو ناشکری کولو والا انسان په حقیقت کې په خپل ځان باندې ظلم کوي ځکه چې په خپل نعمت باندې زوال راولي او د الله تبارک وتعالى د نعمت ناقدری کوي. د رب کائنات قانون چې دی هغه چیلنج کوي چې هغه لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. د الله تبارک وتعالى د عام اعلان دی چې زما د نعمتونو شکر ادا کوي نو زه به زیاتوم او ناشکري چې وکړئ نو عذاب به در باندې را لګم. نو لہذا فرمایي علماء کرامو چې کله هم یو انسان ته د اختیار میلو شي ستا یو دعا قبلیږي په دنیا کې چې څه غواړي نه او غواړه نو پکار دی چې یو مؤمن دا دعا وغواړي چې یا الله
ما ته د خپلو نعمتونو د شکر توفیق را نصیب کړي. دا یوه داسې دعا ده او داسې مجربه جامعه مانعه دعا ده چې کله دا دعا د یو مسلمان قبول شي نو د دنیا او د آخرت دواړه کامیابي د ترلاسه کړه. چې د الله تبارک وتعالی د نعمتونو شکر چا د توفیق ملو شو نو هغه نعمت به زیاتیږي، که هغه ایمان دی، که هغه مال و دولت دی، که هغه صحت او عافیت دی، که هغه اولاد دی، که هغه فراخ رزق دی، که هغه د عافیت ژوند دی. چې څومره نعمتونه چې وي د دغه نعمتونو د شکر چې توفیق چاته ملو شو بس د دنیا او د آخرت هغه کامیابی ورته ملو شو. ځکه وقلیل من عبادی الشکور، رب کائنات وایي زما په بندګانو کې د شکرګزار خلک ډېر زیات کم وي، ناشکره خلک ډېر زیات وي، کثرت سره وي. اکثر خلک ناشکری کوي، د نعمتونو ناقدري کوي. او شکرګزار بندگان چې دی فذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، زما شکر ادا کوئ، زما ناشکري مه کوئ. وان تشکروا یرضه لکم، که تاسو زما شکر ادا کوئ نو زه پرې خوشحالیږم. نو چې ناسته ولاړه پملاسته په هر حالت کې په هر مجلس کې د الله رب العالمین د نعمتونو تذکره کول او په هغې باندې د الله سبحانه وتعالی شکر ادا کول دا زموږ او ستاسو د دنیا او د آخرت د کامیابی د نعمتونو د زیاتوالي ذریعه ده. الله جل شانه د عمل توفیق راکړي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك.